بنسټونو کې ځینې استادانو د نمرو په بدل کې له محصلانو ناسمې غوښتنې کړي. د کابل د یو شمېر دولتي او غیر دولتي پوهنتونونو نجونې محصلانې ادعا کوي چې د کامیابۍ د نمرو په خاطر د ځینو استادانو له جنسي غوښتنو سره مخ شوي. په ورته وخت کې د لوړو زده کړو وزارت وایي محصلان دې دا ډول موارد له وزارت سره شریک کړي. په دغه ریپورټ کې شکایت کوونکو محصلانو د خوندیتوب په خاطر مستعار نومونه کارولي. تفصیل د خان محمد سین په ریپورټ کې. زبیده چې د کابل پوهنتون یوه محصله ده، ډېر ځلې د یوه استاد له خبرو او جنسي کتو سره مخ شوې او همداشان څو ځلې د استاد لخوا دفتر ته وربلل شوې ده. زبیده وایي دغه استاد ورته ویلي چې که د ده دفتر ته ورشي په ازموینه کې به یې سپینې پاڼې ته هم 100 نمرې ورکړي. شاګرد د خودکش باعث اولاد د ششمه زود تعریف. یو استاد چې محصل یې د اولاد په څېر دی وایي ته څومره ښکلې لاړه شه شکرانه لمونځ ادا کړه. یوه ورځ چې د هغه دفتر ته لاړم کمپیوټر یې روښانه و. له یوې ایرانۍ ښځې سره چې کالي یې په ځان نه وه تصویري خبرې یې کولې. بیا یې ما ته وښوده چې زه داسې ملګرې لرم. له ښځینه محصلانو نه د استادانو جنسي غوښتنې یوازې په کابل پوهنتون کې نه بلکې د برهان الدین رباني او په ځینو نورو خصوصي پوهنتونونو کې هم موجودې دي او دغه ادعاګانې نجونو محصلانو له ازادي راډیو سره شریکې کړي دي. مریم بله محصله چې وایي خور یې د یوه استاد د غیر اخلاقي غوښتنو له امله د کورنۍ لخوا د تحصیل له حقه بې برخې شوې ده. دا وایي نه چې په خپله دا هم له ورته برخلیک سره مخ شي. گفته بود که شماره تمام بدین در ورق نوشته کن. استاد ورته ویلي و چې نمره دې راکړه یعنې د امتحان په پارچه یې ولیکه. خور مې وویل استاد ورته ویلي و چې که یوازې دفتر ته ورشي ستا نه امتحان هلته اخلم او پوره نمرې در کوم. کله چې دا خبرې ونه منلې خپل چانس او پوهنتون یې خوشي کړ. زهرا بله محصله چې د استاد دفتر ته د تګ غوښتنه رد کړې د امتحان د 2 سمسترونو توپیر داسې بیانوي. که میامد در صنف واسه هر کس که مثلا خوشش میامد کله چې به ټولګي ته راته هر څوک به یې چې خوښېده ورته به یې ویل هر کله چې مو کار درلود ډپارټمنټ ته مې راشه. ما په لومړي سمستر کې 100 نمرې وړې وې خو په 2هم سمستر کې چې ما د هغې خبرې ونه منلې او ده چې څه غوښتل او ترلاسه یې نه کړل ما ته یې چانس راکړ. استاد مسعود په کابل پوهنتون کې د داسې استادانو شتون نه ردوي. عزیز من موافق پی هستم که تعدادی از استادان دی وایي زه له دغې مسئلې سره موافق یم. یو شمېر استادان چې حتی عمر یې ډېر هم دی غواړي دغه اکاډمیکه فضا په ناوړه فضا بدله کړي او کوم باور چې د خلکو لخوا پر پوهنتونونو شته له منځه یې یوسي. این باورها را بین بود. که څه هم مخکې له دې په مرکزه ولایتونو کې د پوهنتونونو یو شمېر استادان د اخلاقي فساد په تور نیول شوي خو د ځینو استادانو دغه شان کړنې له نجونو محصلانو سره د اندېښنو په بڼه پاتې دي. په ورته وخت کې د لوړو زده کړو د وزارت ویان فیصل امین له ازادي راډیو سره په خبرو کې له نجونو محصلانو وغوښتل چې دا شان قضیې دې ورسره شریکې کړي چې رسېدنه ورته وشي. بدون شک در این زمینه برای ما بسیار جدی هستیم. د موبایل پرته له شکه چې دغه وزارت د دا شان مسایلو د مخنیوي په برخه کې جدي دی. که داسې قضیې وي پر وړاندې عاجل اقدام کېږي. خو دغه وزارت له ګرانو محصلانو غواړي چې دا ډول ستونزې له وزارت سره شریکې کړي. یعنې کوم استاد له کوم دپارټمنټ څخه دی چې رسېدنه ورته وشي. کدام فاکولته است به او رسیدگی کنید. د ټامسن رویټرز د بنسټ د نظر پوښتنې په اساس افغانستان تېر کال په 193 هېوادونو کې د ښځو لپاره خطرناک هېواد وپېژندل شو. په ورته وخت کې په دې وروستیو کې د ولسمشرۍ ماڼۍ په ګډون د حکومت په لویو ادارو کې د کار په بدل کې له ښځو نه د جنسي غوښتنو خبرونه خپاره شول چې دا کار د ښځو د ملاتړو او بشري حقونو د بنسټونو لخوا له سخت غبرګون سره مخ شو. ولسمشرۍ ماڼۍ دغه تورونه تل رد کړي دي. خان محمد سیند، ازادي راډیو، کابل.